یاره ایرپانی خبر خونی کنا دسنه اغه میرزادین کاکام مر شو نوونه نو با زمان زمان به پټ پټ پروګرامونه کول تدا کبانو لته دیو لشکې دا نو کته برا برا شو پکې بس لاړې د پینډکس اپریشن یې ولوک دا غاړه خمر وروړه اوس یې راته رنګو کو ویرا شې ویلان ولوک ما زما څه کار چې ولې اعلان نکوم ما باندې پروګرامونه ته نه کې پروګرامونه لپټ سي او ویلانونه لزه کوم په اعلانونه باندې زه شرمېږم را پټ شوم چې ما یې بشتر ویږي با نه ما ته چاو چې دې دشتو ته راځه خېته کې مې موز دل راتو سشتم نه کنه نو خلک وی پټو ته لاړ شه چې هلکه شي دلته خو دا پټي داسې کلیام پراتی دي چېرته څوک به ونه ویني نه دی خپل کار به کوې خپې کړم یا نو خپه خو یې څه کړې زما اوسه د خفګان سپی ما ده استاد رملک دا سادر را راکېنه څه پکې یاره والله خېته کې مې دل دي د جوارو ته ورځم او دس پکې ماتوم پاسا مرا داسې لیټرین دي سو یو خو دې مېلمنو نه تنګ شو په ایمان چې کټ کې ته سم نه لاس سما او مور مې مولا چې د پلار ټول جیداد مې لوټ کړ د مخې سره وي ورشه کیک روړه او ورشه بوتل روړه عجیبه کار دی ما السلام علیکم ماما وعلیکم السلام ماما یو سکین بوتل لا کو یو را له شي پوش شان کیک را کا پاک پروردگار د دې مېلمنو نه ټول غاخونو کاږي آها دا سټینګ بوتل او نور څه ماما دا غرا وړه دا شین دبې دا نه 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 دا نو دا برا دا برا دا دا غنه کنا دا غدا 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 ټوټ پیس نه لاندې ګور دا غدا غدا دا دا نه کنا یار دا غسې دا غې دا غا تا کله شه ما جا بس څه دې نه نه غون ته کړل څه چالو شو ماما خو خپل چینی دي دي کنه بیا بیا راټول کی وا ویم تر چینو را زوره خبرې ولی استاد په چینو کې زوري سه یار چې څنګه ما کنه دا وسنی الکان په ایمان کې کار کولی شو والله کټک د دنیا مو کې السلام علیکم قیصر وعلیکم السلام منصبی اخی جوړ څرته دې زما غا نوشات کاکا غاڼې کې کوترین ختی ورکوټې اوسې ما په ټلیفون شوې را شوې کوترین ختی اته را خلاصو ما انا ورشه چې مرني شي او واو کنه نو ټیم را لمه خرابه وا خیر کیسې دی چاته په منډه را دې کاجی شپ څنګه زما ما غا نوشات کاکا غاڼې کې کوترین ختی دي او هغه تیر وکاګم رم را لستړې ک لسم کاسته تاسو ته بس چا چا ته به ما من دا سه خزم ورزم من را جنجن نه زم پیښه واړې نه پورا پاتې نه دي پیښه غضب دی غضب بس مکمل غضب دی پسل به نه شیندې چې هغه ټوپ نه پکې وي یی بي بي نه و باسي بي نه پیښه ورزم جنجن نه به ما چوچی خشاک می شه کول کې پیښه خشاک لرم یو سو به شي خشاک ته یو ګړې پکې تعلم درکم من څه خبره نه ده خزاجی صاحب ځنه لاړم چې مونږ ته نسوار وغو ټول دخلین نن توځ دی یا راجی صاحب نسوار چې دخلین نن نسوار لړکی کنه نو داغه خبر اپ تک هم نه ختمیږي او خندا د هر چا سره فن کړی د ترور د لور خندا خو کلی ورانه وینا ترورې لور راشه د منصب ته کوټو تلګو خندا چیرو لویږي هغه غریبانان کوټه ورانه او د مزدورانو پیسې وسنیشته دوا برته کوي ضرور کمنٹ کړی دی وای مور او پلار می نشته دی د ماشومانو چې کله مور او پلار وپات شي نو خلک وته یتیم وای زویم گینی چې د غټ سړیم د بوډا سړیم مور او پلار وپاتې زویم گینی غم یتیم زکا چې کله ستاسو پلار ستاسو په کور کې وی کنه او د پلار کټ سره خوا کې ستاسو کټینو تاسو بډیر د سکون خوب کوي چې کله پلار د دنیا نه لاړ شي نو هغه سکون د کور نه لاړ شي ا سکون ختم شي تاسو به خوب نشئ کولی ولا د ټولو نه بهترین باډیګار چې کوم دی دا د انسان پلار دی پلار چې ډیرم کمزوري شي ډیرم کمزوري شي هغه کې طاقت هم نه کنه نو پوره دنیا سره ستاسو د پاره مقابله کولی شي د پلار نه بل غټ شي پاسالار بل نه وي غټ باډی ګاډ ته بل نوی انسان نه پاره لا پاکه چې دا چا مور او پلار ژوند دی الله دی ول ډیر عمر ورکی او چې دا چا د دې دنیا نه تللی دی الله دی وبخي
الله دي ولا جنتنا وركي آمين. دی جوارو او ټانټو سرا بسکه تل تا گانو زرا غلی کدی لمارا لے گدی.